ورستی ورځی دی چې پر کابل درې رنگه پیراغ حاکم دی. خار خپل نسبی ګڼه ګڼه لري، خو زړونه له ویرې ډک او پر سیرو اضطراب سپې وهي. کابل ته هم کرا کرا راځي راځي را روان دي. موږ هم په ډار کې یو، تشویش کې یو، او امکان لري سې راسي. او داسې ولایتونه رات برات سے سقوط کوي، بے صورته موږ هم نه پوهېږو. رسنۍ پرله پسې د کلیو لویو ښارونو او بلاخره د ولایتونو د سقوط خبرونه خپروي. خو لوړ پوړي امنیتي چارواکي لا هم غواړي وښيي چې هر څه یې په کابو کې دي. وزارت دفاع و داخله و امنیت ملی کار میکنن که وضعیت مهار کنه و اوساحاتی که از دست دادن و یک تعداد ولسوالی ها که تعمیرایشان طالب ها گرفته، ما نمیتونیم که او را بگوییم که اونجا طالب حاکمیت داره، چون اونا ادعای از ایره میکنن که حاکمیت نه، تعمیرها را گرفته باشه، اونا را پس بگیریم و حاکمیت را پس احیا کنیم. په ځینو ولایتونو کې بیا توده جګړه روانه ده او د طالبانو پرمختګ دوام لري. زرګونه کسان له لویو ښارونو او د ولایتونو له مرکزونو څخه کډه کیږي. طالبان په کلو باندې را لقه شانتې او دا جنگ او دغه شروع کو. زما یو وړه ماشوم لور او وکاله نه هغه تلې و د سارات وتی و هغه په غډه زو دغه کې موږ نه د قشان پاتې شوې پاتې وسه پورې نه لګی نه هغه ماشوم بمړی ژوندې به یې پاتې نه لګی وسه پورې. لسکونه زره کسان په دې هیله چې کابل به سکوت ونه کړي پلازمینه ته یې مخه کړې. جای ما را طالب گرفت، طالب این هم تو ما را آورا و در بدر کرد، خاک بسر کرد، که این هم رقم کرد. ما خواهی نقدر زیر جنگ ماندیم، در زیر زد خورد ماندیم. ما را هم جای در داد دیگه کرد، این همی بانسی یک سر خواهی گرفته بر آمدیم، این همی یک تگریگه که این همی یک تا بایک گرفته آمدیم، دیگه چیز خانه آورد. دا جګړې لومړی کرخو ته د اکمالاتو او پوځي مهماتو له نرسیدو شکایتونه په زیاتېدو دي. په ځینو سیمو کې د طالبانو ضد ځواکونه له جګړې لاس اخلي. پخوانیو جهادي مشرانو چې ځینو یې کلونه وسله نه ده پوګه کړې او د جګړې لومړۍ کرښې ته نه دي تللي، د طالب ځواکونو په وړاندې د جګړې اعلان وکړ. صدها نفر مسلر دیدیم و دیروز تا اکنون هزارها نفر جمع شد. اکنون هم به شما اطمینان بدیم که به زودی تا شام ما و جبهات میریم و بیاری خداوند وضعیت تغییر میدیم. اسارت را نمیخوایم مگر اینی که زخمی شیم فیر نداریم ما را بگیرن و یا مرنیم و مطلق خلاص شویم ما را دستگیر بکنه، در غیر او در دست امسلا باشه و زنده باشیم و افراد ما در کنار ما بوده باشه، هیچ قدرتی نیست که ما رو زنده بگیره. شهادت افتخار ماست. ما نمیخوایم که پیش کامرای تو به شما ایستاد شیم در عالم اسارت باید با گردن پد حرفی بزنیم. ما میخوایم با افتخار و سر بلند زندگی بکنیم، با نوم افتخار کشته شیم به سر زمین. لا بل خوا د 2000 کال د فبروري په میاشت کې د امریکا او طالبانو ترمنځ د دوهې د هوکړې لږ تر لږه یوه ماده پر ځای ده او له افغانستان څخه د ناټو د پوځیانو وتل پیل شوی دی. په اصل کې له افغانستان څخه د ناټو د وروستي سرتیري وتلو ته ورځې پاتې دي او طالبان بیا ځلي واک ته د رسیدو لپاره شیبې شمیري. د جګړې په ډګر کې د افغانستان جمهوري دولت پرله پسې سیمې له لاسه ورکوي او هغه څه چې ولسي پاڅونونه بلل کېدل یو په بل پسې نړیږي. که څه هم د ډیرو ولسوالیو پراخې سیمې او یو شمیر ښارونه د طالبانو په واک کې وو، خو د مهمو ولایتونو د مرکزونو سقوط د اګست له شپږمې پیل شو. د اګست په شپږمه د طالبانو سپین بیرغ د نیمروز په مرکز زرنج کې پورته شو. یوه ورځ وروسته د اګست په اومه په شمال کې د جوزجان ولایت مرکز شبرغان د طالبانو لاس ته ولوید. د اګست په اتمه طالبانو د دری ولایتونو سرپل، کندوز او تخار په مرکزونو کې خپل بیرغونه پورته کړل. د سمنګان مرکز د ایبک ښار د اګست په نهمه طالبانو ونیو. د بغلان ولایت چې په ځینو برخو کې مخکې طالبان واکمن وو، د اګست په لسمه یې پر مرکز هم طالبان واکمن شول. د بدخشان زیاتې ولسوالۍ له میاشتو راهیسې د طالبانو په کنټرول کې دي، خو د اګست په یولسمه د طالبانو سپین بیرغ د دې ولایت پر مرکز فیض آباد ښار پورته شو. د اګست په 12مه طالبانو هم په غور او هم په غزنی کې د واکمنیدو اعلان وکړ. په جنوب او لویدیځ کې د مهمو ولایتونو مرکزونه
کندهار، لشکرګه او هرات خارونه د اګست په 14 د طالبانو لاسته ولویدل. د کابل سکوت ته یوازې وورس پاتې و چې د طالبانو سپین بیرغ د بلخ ولایت په مرکز مزار شریف، د لوګر ولایت په مرکز پل علام او د فاریاب په مرکز میمنی هم پورته شو. په ختیځ کې د پروت ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار هم د اګست میاشتې په 15 د دولتي ځواکونو له مقاومت پرته د طالبانو لاسته ولوید. د افغانستان پلازمینه کابل اوس له درې لورو څخه د سپینو بیرغونو په محاصره کې و. درنو اوریدونکو السلام علیکم، دا ازادي راډیو ده. نن یک شنبه د 1400 هجری لمریز کال د زمري د میاشتې 14 او د 2021 میلادي کال د اګست 15 ده. پرون مزار شریف او نن جلال آباد دوه مهم ښارونه د طالبانو لخوا نیول شوي. کابل د اګست د 15 په سهار د ولایتونو پرلپسې سقوط، په ځانګړې توګه د ننګرهار هغه په ښار کې انګازې خپرې کړې او خلک ورخطا دي. که څه هم یوه ورځ مخکې ولسمشر محمد اشرف غني په دې وینا کې هڅه وکړه چې د کابل استوګن آرامۍ ته راوبولي. در حالی که میدانم که از حال و آیندهتان نگران هستید، برایتان اطمینان میدهم که به عنوان رئیس جمهورتان تمرکز من بر این است تا از گسترش بیشتر بی‌ثباتی، خشونت و آوارگی مردمم جلوگیری کنم. مشورت های گسترده را در داخل دولت با بزرگان و رهبران سیاسی، نمایندگان اقشار مختلف مردم افغانستان و همکاران بین‌المللی مان آغاز کردم. مشوره ها در این رابطه به سرعت جریان دارد و نتایج آن به زودی با شما هموطنان عزیزم شریک خواهد شد. پر دې سربیره یوې ډلې د کابل هوایی ډګر لار نیولې څو هیواد خوشې کړي. یوه بله ډله بیا د خصوصي بانکونو په دروازو کې ولاړ دي او خپلې پیسې غواړي. په سیاسي کړیو کې لا هم د هیلې سترګې دوهې ته دي. روایت دا دی پرېکړه شوې وه چې طالبان به کابل ته ننوځي او په قطر کې د یو سیاسي جوړجاړي پر بنسټ براتلونکی حکومت جوړیږي. موافقه شد که یک هیئت عالی رتبه از طرف افغانستان، حکومت افغانستان به شمول رئیس جمهور سابق آقای کرزی، دکتر عبدالله بیاین به دوحه که در روز 14 و 15 آگست سال گذشته روش موافقه شده بود که بیاین به دوحه و سر یک حکومت که در او عناصر دو طرف جا داشته باشند و یک انتقال از این حکومت او وقت، حکومت دکتر اشرف غنی، به حکومت نو در مقابل یک تعداد زیاد مردم محترم افغانستان به شمول ممکن جامعه ملی انتقال صورت بگیره. مونږ په هغه ورځ باندې د دې امادګي درلودله چې لاړ شو دوهې ته. زه خپله د دغه حیات برخه وم. رئیس صاحب جمهور ماته یو د نورو دوستانو چې راسره و چې تلل به وظیفه راسپارلې وه چې باید د طالبانو سره مذاکره وکړو تر څو یو سلامت امیزه او داسې یو پروسه د انتقال دپاره واړو په کار واچوو چې په هغې کې د افغانستان او د افغانستان د ولس ګټې خوندي وي. طالبان د کابل په دروازو کې ولاړ دي. په ښار کې ورختایي تر پخوا زیاته شوې وه. په ولایتونو کې هغه څه چې ولسي پاڅونونه بلل کېدل خواره واره شوي وو. د دې پاڅونونو مشران چې د مقاومت سینې ډبولي یا له افغانستان څخه وتلي او یا هم د طالبانو لاسته ورکلي. د افغانستان ملي اردو او ملي پولیس په چټکۍ نړۍ دي. خلور پوری پوځي او امنیتي چارواکي په ټولنیزو شبکو کې سرګندېږي او هڅه کوي چې په کابل کې د رامنځته شوې ګډوډۍ مخه ونیسي. دیروز رئیس صاحب جمهور افغانستان یک مجلسی را از بزرگای افغانستان داشت. در اون مجلس همه صلاحیت ها را به اونا واگذار کرد تا یک هیئت که قرار از فردا برند به دوحه در روز روی مسئله افغانستان به یک توافق برسند. دخار مسئولیت تضمین ده به خار حمله نکیگی او لوی خار کابل توافق داده چه
دا به په مسلمت امیزه توګه د یو بری ادارې تر مشرۍ لاندې به ان شاء الله دا قدرت انتقالیږي. نور د ښار امن زموږ مسؤلیت ده، په ټول قوت به یې ساتو. ټول له ارګ څخه د یو خبر د اوریدو په تمه دي، خو نه له ولسمشر غني کوم احوال شته او نه یې هم له لومړي مرستیال امرالله صالح چې د طالبانو سرسخت مخالف وو. بالاخره د ملي پخلاینې د شورا د رئیس د فیسبوک لپاڼې دا پیغام خپور شو او په دې اړه یې ټولو ناباوریو ته د پای ټکی کېښود. وایي چې رئیس جمهور پیشین افغانستان ترک کرد و کشور و ملت در توی رگالت قرار داد. خداوند امراش محاسبه میکنه و مردم افغانستان هم قضاوت خود خواد کرده. بازم صبر و حوصله مندی برتان استدعا دارم، توفیق برتان استدعا دارم و خداوند کمکتان کنه، یاریتان کنه که این شب و روز سخت انشالله سپری شوه و یک راهی برای مردم افغانستان و برای زندگی سلامیز مردم افغانستان پیدا شد. ولسمشر غنی له افغانستان څخه وتلی و. د طالبانو ځواکونه ښار ته ننوتي وو او د کابل په ښار کې د خورو ورو ډزو غږونه اورېدل کېدل. څو ساعته وروسته د الجزیرې خبري شبکې څخه دا تصویرونه خپاره شول او پر کابل په بشپړه توګه د طالبانو په بیا ځلي واکمنۍ د تایید مهر ولګاوه. جمهور ولاړ په دوه هلیکوپټرو له هېواد نه بهر او کرزی صاحب له ما سره تماسونه دی. غوله دفتر نه سي ارګ ما پرې دی. خدای نه خواسته دلته ځین خلک دی طالب په نامو داخل نه سي او چور نه سي غارت نه سي خوشبخت نه سي د سکارونه سو بعد د تماسونه له مولوی صاحب سره زرالم له دې سره یو ځای او فعلا موږ دی ګلخانه په مانی کېو ستا سي ویني دیتا ارکلای وایم او مبارکي هم ورته وایم. هغه پښتنه چې یو کال وروسته اوس هم پرې بحثونه کېږي دا ده چې ولې ولسمشر غني له افغانستان څخه ووت او ولې واک په سوله ییز ډول طالبانو ته ونه سپاره. دې پښتنې ته بېلابېل ځوابونه ویل شوي، خو هغه ځواب چې خپله ولسمشر غني پر خپله فیسبوک پاڼه د اګست پر 13 خپور کړ دا و: که پاتې وای د افغانستان جمهور رئیس به یو وار بیا د افغانانو د سترګو په وړاندې په دار زراول شوی وای او یو لوی شرناکه تاریخ فاجعه به بیا تکرار شوی وای. تاسته معلوم ده زه د عزتمن مرگ نه نداریکم او نوی دار سویم، اما د افغانستان بی عزتی د ما د منلو وړ نه وه او نه ده. نو زه مجبورم له افغانستانه وویستل شوم تر څو د خونریزۍ او د کابل د ویجاړېدو مخنیوی وشي او هم د افغانستان د تاریخي دښمن لخوا یوه لویه فاجعه چې د افغانستان یو ځای په حقارت ځوړندېدلو مخنیوی وشي. د اګست په 15 څه پېښ شول؟ دغه میاشتې وروسته د افغانستان د ملي امنیت پوخانی سلاحکار حمدالله محب چې اشرف غني ته یو ډېر نږدې کس و او له غني سره یو ځای له افغانستان ووت، ازادي راډیو سره په یوه مرکه کې ورته ځواب وړاندې کړ. تبدیلیدلو داسې یو حالت راغللو چې تقریبا زمونږ نور اردو پولیس او د امنیتي ملي پوځونه هم نور د کنټرول ووته او تاریخ ته په کتلو سره او هغه تجارب چې نور دوستانو د نورو سقوطونو را سره شریک کړي وو مونږ لوستلي وو، تصمیم پدې شو چې تر دې زیات په کابل کې پاتې کېدل د کابل د خلکو او د افغانستان په ګټه باندې نه دی او داسې خطرات به مخې ته کې چې د افغانستان لپاره به نور هم دردوړ اوسېږي. نو ډېر په آخري لحظه کې د دې تصمیم ونیول شو چې رئیس جمهور هم باید مملکت ته ووځي. خو زلمی خلیلزاد چې هغه وخت د افغانستان د سولې لپاره د امریکا ځانګړی استازی و تازه یې ازادۍ راډیو ته وویل که چرا ډاکټر اشرف غنی رفت به جایی که موافقه را عملی بکنه هیئت بیایه. این یک سوال است که متوجه از اوناست. باز هم میگن که ممکن احساس خطر داشته برای خود، اگر داشت چرا تقاضای کمک نکرد؟ یک سوال است که میشد که
اگر تقاضای کمک میکرد روی از او فکر میشد. دیگه سوال حتی پیشتر از او ای است که چرا قوا تیتو پرک شد؟ چرا جنگ نکردند؟ د طالبانو روایت بیا دا دی چې د دوی وسلوال په کابل کې د رامنځته شوي امنیتي تشي د ډکول لپاره کابل ته ننوتل. 24 اسد بود. از صبح ما آگاه شدیم، صبح یک اعلامیه را هم پخش کردیم که ورخطایی ایجاد نشه در صفوف نظامی دشمن و یک ثبات باشه، ولی بعد از نصف روز ما آگاه شدیم که در شهر کابل چور و غارت و گپا آغاز شده و همچنان زندان ها از هم شکست و بعضی از افراد نامطلوب اسلحه را به دست آوردن و زندگی مردم در خطر قرار گرفته، عزت و آبروی مردم همچنان مسئولیت بانک ها و دوکان ها در خطر افتاده. بعد از نصف روز ما فیصله کردیم که ناگزیر باید داخلش کابل شویم. د افغانستان د پلازمینې واټونه یو ځل بیا د نویمې میلادي لسیزې د دویمې نمایي په څیر د طالبانو سپینو بیرغونه ونیول. طالب ځواکونه ټولو دولتي ادارو ته ننوتل. د ښار واټونه د هغو نظامي ګاډو د ګزمو شاهدان و چې طالبانو د پخوانیو افغان نظامیانو څخه ولجه کړي وو. هلته چې تر حده زیاته ګڼه ګوڼه ده، هغه د کابل هوایي ډګر دی چې د حامد کرزي په هوایي ډګر نومول شوی. د ناټو ځواکونه د نورو هیوادونو وګړي او ډیپلوماټان له همدې ځایه له افغانستان څخه وځي. لویدیځو هیوادونو ژمنه کړې وه چې هغه افغانان به چې له دوی سره کار کړی او ژوند یې خطر کې دی له افغانستان څخه وباسي. لسګونه زره افغانان د هیواد د پریښودلو په موخه د کابل د هوایي ډګر د دروازو شاوخوا راټول شوي وو. دا د 2020 کال د اګست میاشتې یوه له بوږنوونکو شیبو څخه ده چې په ذهنونو کې حک شوې ده. هغه کسان چې د دې الوتکې تر وزرونو لاندې او د الوتکې انجن ته نږدې ځای نیولی د خپل ژوند وروستۍ شیبې تجربه کوي. اوس هم د هوایي ډګر د دروازو تر شا زیاته ګڼه ګوڼه. څو ځلې ګڼو پرله پسې ډزو خلک یو څه خواره کړل، خو بیا هم ګڼه ګوڼه کمه نه شوه. د امریکا دولت هوایي ډګر ته نږدې د یو تروریستي احتمالي برید خبرداری ورکړ، خو ډیرو کمو خلکو دا خبرداری جدي وګاڼه. بلاخره په تیرو شلو کلونو کې تر ټولو خونړی برید د اګست په 26 همدې ځای کې وشو. رسمي شمیرو ویل چې څه د پاسه 130 کسه د 14 امریکایي پوځیانو په شمول په دغه برید کې ووژل شو. د داعش ډلې د خراسان څنګې د دې برید مسؤلیت پر غاړه واخیست. درې ورځې وروسته د اګست په 29 کابل کې یو بل ناورین رامنځته شو. یوې امریکایي بی پیلوټ الوتکې کابل هوایي ډګر ته نږدې یو کور په نښه کړ چې په نتیجه کې د وو کوچنیانو په شمول د یوې کورنۍ لس غړي ووژل شول. پیل کې امریکایي چارواکو وویل چې د داعش ډلې جنګیالي له منځه وړي، خو وروسته د امریکا د دفاع وزارت ومنله چې دا یوه تېروتنه وه او وژل شوي کسان ټول ولسي خلک. That the strike was a tragic mistake. امریکای چارواکو دا هم ویل چې دوی چمتو دي چې د قربانیانو د کورنۍ پاتې غړو ته تاوان ورکړي. کابل له دوو لسیزو وروسته یو ځل بیا د افغانستان د معاصر سیاسي تاریخ د یو لوی سیاسي بدلون سره مخامخ. دغه ښار دومره ژر د طالبانو لاس ته ولوي چې خپل دوی هم تصور نه وکړي. هیڅ توقع د دې نه کېده چې په دغه رقم به موږ په افغانستان کې کامیاب کیږو. د طالبانو چارواکو د یو حکومت د جوړولو په سر په خپلو کې د جوړجاړي خبرې کولې. بلخوا پوځي الوتکو د ناټو سرتیری او افغانان له هیواده بهر لیږدول. تر دې چې د اګست 1 شمه ورسېدله
او وروستی امریکایی پوځي هم په دې ورځ د کابل هوایی ډګر څخه ووت. هغه څه چې د طالبانو لپاره یوه لویه بریا وګڼل شوه. مول هغه ځای ته داخل سو. الحمدلله دا د بدري لشکر د استفادي کنډک ملګری دي. الحمدلله طالبانو له پنشیر درې پرته تقریبا په ټول افغانستان ولکا ټینګه کړې وه. ما تک تک ما از پنشیر از خاک از کل افغانستان بسته ما دفاع میکنیم. برای همیش دفاع کردیم در دوره روسا، در دوره انگلیسا، در دوره او دوره طالبا، در حال اما از کل افغانستان دفاع میکنیم، دفاع کرده بودیم، دفاع میکنیم. خو طالبانو در درنو عملیاتو لاری بالاخره در سپتمبر پشپگمه خپل سپین بیرغ د پنشیر ولایت په مرکز هم پورته سربیره پر دې هم د احمد مسعود په مشهي د ملي مقاومت جبهې په نوم ډلې چې ریکي بریدونه پای ته ونه رسیدل او تر اوسه هم د دې ډلې او طالبانو ترمنځ په پنشیر او بغلان کې د نښتو خبرونه خپرېږي. په کابل باندې د طالبانو بیا واکمنېدو سره ښځې له کار او تعلیم څخه منع شوې. اقتصاد داسې رکود سره مخ شو چې په تیرو شلو کلونو کې یې ساری نه و. ټولنیز ازادي او د رسنیو فعالیتونه محدود شول. کابل کې ښځو لاریونونه او مظاهرې وکړې خو طالبانو یې مخه ونیوله او ویزه. کمک لطفاً، خانه ما آمده پروندو طالبا. یو شمیر معترض ښځې بندیان شوې او د بخښنې نړیوال سازمان رپورټ ورکړ چې دوی وځورول شوې او ناسم چلند ورسره وشو. د بشري حقونو د څار سازمان هم د طالبانو لخوا د پخوانیو پوځیانو د غیر قانوني او هدفي وژنو رپورټ خپور کړ. خو طالب چارواکو دغه رپورټ رد کړ او ویل چې عمومي بخښنه اعلان کړي. دا کابل لنیولو درې اونۍ وروسته طالبانو خپل سرپرسته کابینه اعلان کړه. کابینه کې یوازې نارینه او ځینې هغه کسان هم شامل دي چې د ملګرو ملتونو او امریکا په تور لیست کې. محترم الحاج ملا سراج الدین حقانی سرپرست وزارت داخله. اوس پر افغانستان د طالبانو د بیا ځلي واکمنۍ کال پوره کیږي، خو لا یې هم کابینه سرپرسته ده او هغه بیرغ چې دلته د ټوپکو په ملتیا پورته شوی لا هم نړیوالو ته رسمیت نه لري. Yeah.